بسم الله الرحمن الرحیم. راځو فنکشن یا فارمولا بوک ته او په دې کې چې کوم فنکشنز پاتې دي هغه به انشاءالله کمپلیټ کوو په دې ډیټ ان ټایم کې. نو دې کې موږ سره اول فنکشن هغه ورک ډے ډاټ آی ان ټي ال ده. آی ان ټي ال مطلب انټرنیشنل. دا موږ سره داسې یو فنکشن ده چې په دې کې زه ورته ښایم چې مثال په تور باندې جمعې ورځې صرف په چوټۍ کې حساب شي. یو کس په دغه تاریخ باندې فار ایگزامپل کار سټارټ کو یا فار ایگزامپل کلاس سټارټ کو او دغه کلاس د دوی یا دغه کار د دوی شل ورځې وو. د لاست ډیټ به کوم یو وي؟ دا یو به وي. صحیح شوه که نه؟ همدغه شان ایر فرک مطلب فراکشن. اټس د شارټ فارم اف فراکشن. موږ ته به دا د کال فراکشن راته راکړي چې آیا سټارټ ډیټ دا شو اینډ ډیټ دا شو. نو آیا ته اوس ماته وښایه چې د دغه څخه ونیسه تر دې وخته پورې دا څو پرسنټه پوره شوی دی په 100% کې، یعنی په یو عدد کې یا په 100% کې دا څومره پوره شوی دی. نو تاسو ته شو کېږي. کرنټ ډے به څنګه درته درکوي؟ از ایکول ټو ډے ناو. کرنټ منت به څنګه درکوي؟ از ایکول ټو منت ناو. او کرنټ ایر به څنګه درکوي؟ از ایکول ټو ایر ناو. کرنټ سیکنډ به څنګه درکوي؟ از ایکول ټو سیکنډ ناو. current minute is equal to minute now. current hour is equal to hour now. بس دا موږ سره date and time functions چې موږ کمپلیټ کړه خیره او اوس په پریکټیکل کار باندې کوو. خاص is equal to لیکم فار ایگزامپل work day dot intl. start date د کوم یو دی؟ دا یو دی. کاما days 100 ورځې کار کول دي 100 ورځې. کاما weekends د کوم یو دی؟ زه ورته چې مثال په تور باندې ماته دی سټارټ واخیستل شي د سټرډے او سنډے نه، خو بای ډیفالت دا سټرډے او سنډے لیسې شو. زه اول دا ورته علمه کاما هالیډیز د کوم دي؟ چوټیانې د کوم یو دي؟ زه ورته ما ورته چوټیانې نه دي ورکړي. بس بریکټ بند کا انټر ماته به ولیکي چې د دې لاست ډیټ دغه یو شو. بس زه بلته راشم او شارټ ډیټ ماته دغه راته ولیکو. خو زه ورته یم چې نه صرف جمعې ورځ ماته پکې چوټي حساب کا، صرف جمعې ورځ په دې کې دوی چوټي کوي. نو آیا لاست ډیټ به د دې کوم یو راسي؟ is equal to زه ته فار ایگزامپل څه لیکم؟ work day until start date تی دا یو شو، کاما days تی دا شو او کاما 16 د دې نیم دی. صحیح شوه؟ ټیب بریکټ باندې انټر او همدا شان کنټرول ډي ته به راشي شارټ ډیټ ته مونږ ته هماغه راته ولیکو. نو که دې کې تاسو ته وګورئ دې کې به لاست ډیټ وروسته راځي ځکه چې دې کې 2 ورځې چوټیانې شولې او دې کې یو ورځ چوټي شوله. نو لاست ډیټ درته رامخکې شو. همدغه شان ایر فراکشن زه ګورم is equal to فار ایگزامپل ایر فراکشن ته راځم. سټارټ ډیټ د کوم یو دی؟ دا یو دی. کاما اینډ ډیټ د کوم یو دی؟ دا یو دی. او کاما بیس مطلب دا شو چې اکچوال فار ایگزامپل 380 باندې نیسي، 350 د لحاظه نیسي، کنه یوروپین ته راځي او کنه یو اس ای ته راځي. مطلب دا شو چې هر میاشت به 10 ورځې وي. زور ته نه ماته 350 نه راته ونیسه. بس انټر او زه بلته راشم کنټرول ډي. صحیح ده کنه؟ دا مې دغه شان راوستو. زه به راشم پرسنټیج ته. نو ماته وایي چې په دې کې یو کال پوره شوی دی، په دې کې پاتې دی او په دې کې هم پاتې دی چې په ټولو کې اولینې دا کمپلیټ شوی دی، بیا دویمه ورپسې ده او درېیمه ورپسې ده. که دا فار ایگزامپل زه راولمه 2مه میاشت 15 تاریخ او 2020 کال، نو دا به راته پرسنټیج اوچت شي. صحیح ده که نه؟ او همدغه شان که تاسو ورته هغه لاس کې چې کوم بیس هغه ورته ور هم نه کوي نو بیا هم تاسو ته صحیح راولي. کرنټ ډے به زه څنګه راولمه؟ یعنی زما سیسټم کې اوس کومه ورځ ده؟ is equal to day لیکم او ناو لیکم. زه وتم چې ماته د ناو څخه ډې راته راوباسه. نو ماته وایي چې ستاسو ډے 30 ده. کرنټ منت څومره ده؟ is equal to منت ورته لیکم د ناو څخه یې راته راکړه ځکه چې ناو فنکشن موږ ته هغه ډیټ او ټایم دواړه راته راکوي. نو موږ ته به منت راته راکړي چې 5مه میاشت ده. is equal to کرنټ ایر به څنګه راته راکوي؟ بس ایر ورته لیکم ناو او بریکټ بند ماته دغه ایر راته راکړو. کرنټ سیکنډ به څنګه راوباسم؟ is equal to فار ایگزامپل سیکنډ او ناو. صحیح شوه؟ ډېر اسانه او ډېر ایزي. دا شان is equal to فار ایگزامپل منټ او ناو ورته لیکم نو ماته منټ راته راکړو. او همدا شان is equal to هاور ورته لیکم ناو ورته لیکم انټر دی ماته دا راته راکړو. دا به څنګه زه اپډیټ کوم؟ بس دا که تاسو ډیلیټ بټن پریس کړئ ډیلیټ باندې هم دا اپډیټ کیږي. صحیح شوه؟ سکندونه او منټونه. یا که تاسو فار ایگزامپل F9 پریس کوئ تاسو سره هم دا اپډیټ کیږي. خو زه اوس F9 نشم پریس کولی ځکه چې ما سره ریکارډینګ اون دی بیا دا سټاپ کیږي. نو دا موږ سره ډیټ ان ټایم فنکشن دا موږ سره کمپلیټ شو. نو انشاءالله په نیکسټ لیکچر کې به په نیکسټ ویډیو کې به لوجیکل فنکشن نه سټارټ اخلو.